ترمی شهید تاسو لیک څخه د 12 بجو خبري ټولګي لیدونکو یاست په فرا ولایت کې دوه پرلپسې 14 سیمایزو سیدونکو ته مالی زیانونه راولي چې دونکو تو کې چې د اوبو په بشکو کې ځای پر ځای شي وو تیر شپه د فرا ولایت د دفتر مخې ته 14 وکړه د فرا ولایت ویاند جواد افغان وایي کته هم دغه 14 مرګ جوړ بل نه دلرلې خو نږدې 50 هټۍ زیانمن کړي پانیګرهار کې د امنیتي ځواکونو عملیاتو په ترڅ کې ولسته غروجل شوی د عملیات چې پروند د بټي کوټ ولسوالۍ په زینو برخو کې پل شوی لا تر اوسه هم دوام لري د بټي کوټ ولسوال جاجی غالب وایي په دغه عملیاتو کې امنیتي ځواکونو ته زیان نه رسیدلی بل خو درې تنه چې د ولسمشر د حکم په جالولو سره د چارتراش د لرګیو دوه موټرونه له کونړ څخه کابل ته انتقال ونیول شوي د کونړ ولی شجاع الملک جلاله وایي وروسته له هغې چې مسؤولین د چارتراش لرګیو پر لاریو ګماني شول ولسمشرۍ سره په تماس شول او په پایله کې څرګنده شوه چې د لرګیو د لیږد حکم جالي و د کورنۍ چارو وزارت د امنیتي ځواکونو په ګډو عملیاتو کې د 15 ترهګرو د وژل کېدو خبر ورکړ دغه وزارت په خبر پاڼه کې راغلی چې دغه عملیات د 13 ساعتونو په ترڅ کې د پکتیا خوست غزنی زابل کندهار جوزجان کاپیسا کندز او هلمند ولایتونو په ځینو برخو کې ترسره شوي خبر پاڼه همدارا زیاته کړي چې په دغه عملیاتو کې 10 تنه ترهګر ټپین شوي او 4 تنه نیول شوي د کورنۍ چارو وزارت د خبر پاڼې له مخې په دغه عملیاتو کې 100 میله وسلې هم ترلاسه شوي چې ورسره پینزه ماینونه هم کشف و شند شوی دی او له هیواد بهر دا چې پر عراق د امریکا د بریدونو له پایله څه باندې 140 زره عراقیان وژل شوي د رویترز خبري اژانس په خپل نوي راپور کې لیکلي چې د 2003 میلادي کال په مارچ کې پر عراق د واشنگټن د بریدونو له پایله دا د عراق په 140 زره وګړي وژل شوي د رویترز دغه راپور د عراقیانو د جسدونو د شمیرلو تر نامه لاندې خپره شوی دا تر دې دمه تازه لن خبرونه لملتیا مو منندوی یم.